په دې وی کې زمونږ نیوز چې کوم دی فوکس په منګه کو په مالویر باندې خو مالویر چې کوم دی که خیال وکړي ټیپیکل مالویر خلک اکثر د ډیولپر یا کریمینل کسانی هغه مالویر ولیکي او هغه بیا ایگزیکیوټ کی خلکو د بلینکونو کې لیږي او مطلب دا چې کس ډیر ټایم والی په ګنټو ورځو هفتو باندې هغه ټایم والی چې دا یو مالویر چې کوم دی دا ولیکل شي خو وسی کم دی نن سبا هغه چینج شوی دی بای هغه ټوټلی چینج شوی دی هغه ته وس ویل کیږي artificial intelligence malware چې کم دی هغه بل شان دی malware دی هغه ټول سیستم نن سبا چې هغه بل شان دی مطلب هغه کمپیوټر دی او کمپیوټر چې کم دی هغه خلکو له malware لیکي artificial intelligence هغه دی ویل کیږي AI چې کوم دی دلته یو قسم د ټیسټ په دی راخره چیٹ جی پی ټی وته وي چیٹ جی پی ټی یو artificial intelligence یو سیستم دی چې په هغه کې کوم یوزر چې کوم دی لکه منګه به ټولي ګزاره منګلا ډیډاس مالویر چې دی هغه ولیکا هغه د ښکار وکي چې هغه باقاعده کمپیوټر وګرځي په انټرنیټ باندې او سنمونه وانبلټیز ستاسو دی ټول راوندي کی هغه په ترو باندې یو قسم ډیډاس مطلب چې وانبلټی وګوري یا چې کوم کمپیوټر چې دی هغه اویلیبل دی او هغه مطلب چې کله هغه هایجیک کی یو قسم نه ډیډاس خدای نو هغه ټوټل چې دی هغه په خپل ریکارډ کې راوالي هغه په ترو باندې یو مالویر چې کوم دی هغه ولیکي هغه مالویر چې کوم دی هغه باقاعده بیا ایگزیکیوټ کی هغه مالویر چې کوم دی هغه ته انسان د لیکل نه مطلب دا دی چې یو پاورفل دی مطلب منګه به ولیکو کې ریش باغې کې څه غلطیاں نه راشي باغې کې څه ټایپ وي او artificial intelligence خدای خو باقاعده په انټرنیټ باندې ګرځي او خو ټیټي ګورځي وانبلټی چې مطلب به د کمپیوټر کې دا سنمونه کوډ دی کنه کله چې یو منګه کوډونه ولیکو یو انسان د کوډز ولیکي هغه بیا ریویو کوي باغې باندې زیات ټایم لګي ځکه چې به تو ریویو کې ګوره به اکثر سړی چې دی هغه فوکس هغه ورکشي اټینشن ورکشي هغه کوډ چې دی کې د شي هم غلطي به راشي کمپیوټر خو دې نه کوي کنه کمپیوټر خو ورډ بای ورډ زی او په ملي سیکنډز کې هغه چې تقریبا 1000 لاین نه چې نه هغه باقاعده ته ملي شي کنه سکینینګ جو دا کوم وي دغه شنه artificial intelligence چې کوم دی چې کله هم مالویر لیکي نو په 15 شپږ سکندو کې دی تقریبا کنه نه یو پیج پورې خه باقاعده کوډ چې دی هغه لیکل شي صرف ته دا وایي چې ما زماره پر ډیډاس مالویر پکار دی زماره پر مطلب دیسی مالویر پکار دی چې هغه کریډنشل پټي زماره پر دیسی مالویر پکار دی چې د خلکو پاسورډ پټي زماره پر دیسی مالویر پکار دی چې هغه د خلکو ویب کیم چې دی هغه هایجیکی artificial intelligence چې کوم دی هغه روان فیوچر دی نو یو سیټ د خو منګه artificial intelligence استعمالو چې باغې باندې منګه تقریبا IoT جو دا کوم وای کنه انټرنیټ اف ثینګز منګه باغې باندې ډېر شي کارونه کوو باغې باندې منګه پارکینګ لاټ ګورو باغې باندې منګه ګورځو په روډ کې گاډي تیزي روزي دا وسنن سبا چې کوم هایبرید گاډي دی باغې کې دا ډرایور لیس گاډي دی کنه په روډ باندې رواني بای کې ډرایور نه خو خپل ډیسیژن علي د دنیا شي شنو منګه استعمالو ټایپ چې کوم دی کله چې ګوګل کې دا سرچ وکړي هغه ورډ سرچ راوړي دا ټول artificial intelligence ټیکنالوژي کوم دا هغه استعماليږي دا خو منګه په خماني استعمالو خو په بد باندې هم استعماليږي ځکه چې دا مالویر چې کوم دی راغول شي انسان چې کوم دی دا artificial intelligence د تاسو کول شي او یوز کول شي په غلط باندې مطلب دا چې تاسو سره چوڑکې دا یو چوڑکې دا هغه چوڑکې کا تاسو راوالي د خپل پیدا لپاره استعمال کوي باغ باندې مانه کټ کوي هغه مانه چې کوم دا تاسو پیدا لپاره راشي او کدا چوڑکې تاسو راغسه نایب چې کوم دی نایب تاسو راغسته او باغ یو سکو نو تاسو په جیل ته هم تللی شي او کس دې هغه ته هارم هم کول شي نو دا دوه قسم دي ګره زموږ سره یو پولیس دی یو ټیپس دی دا دوه چې یو ډیفنس کوي او بل افنس دی نو افنس او ډیفنس دا ټول کول شي دا artificial intelligence کوم دی بای په فیوچر کې به دا ډیر زیات یو نقصان رسي ځکه چې هغه بیا هر یو شی چې دی هغه به artificial په ترو باندې کیږي دا غیر بار خیر منځ په ډیفنس هم راو باسو but that's gonna be very hard مطلب دا چې روان فیوچر چې کوم دی سیستم ډیر زیات ګډوډ دی ځکه چې چیٹ جی پی ټی کوم مالویر کوم یو artificial intelligence د ټیسټ په دی راخړی دی چې کوم مالویر لیکي نو ایمیجن چې سایبر کریمینل په فیوچر کې به هغه سنمونه artificial intelligence استعمالي چې هغه به د هیومن کیپاسټي چې کومه دا هغه به کمپریهنس کوي نو مطلب دی چې هغه به سوچ په بیم نه راځي دا اوس موږ څنګه کنټرول کوو نو زما په خیال چې را روان فیوچر ډیر زیات خطر کې دی او دا غیر په دا سایبر سکیورټي کورسونه دا چې تاسو کوم کوي په دې کې خپل کرییر وکړئ تاسو فیوچر چې کوم دی هغه به هم برایټ او مزه به کوي مزه ان شاء الله